How are you? ته څنګ یې ته څنګ یې I am fine. زه ښه یم زه ښه یم Thank you. ستاسو مننه ستاسو مننه You are welcome. تاسو ته ښه راغلاست تاسو ته ښه راغلاست What is your name? ستا نوم څه دی ستا نوم څه دی My name is Ali. زما نوم علي دی زما نوم علي دی Where are you going? ته چرته روان یې ته چرته روان یې I am going home. زه کور ته روان یم زه کور ته روان یم Sit down. کېنه کېنه Stand up. پاسه پاسه or stand up. ودرېږه ودرېږه Come here. دلته راشه دلته راشه Go there. هلته لاړ شه هلته لاړ شه Open the door. دروازه کولاو کړه دروازه کولاو کړه Close the window. کړکۍ بند کړه کړکۍ بند کړه Don't worry. فکر مه کوه فکر مه کوه Be quiet. چپ شه چپ شه I don't know. ماته پته نشته ماته پته نشته I understand. زه پوهیږم زه پوهیږم He is sleeping. هغه اوده دی هغه اوده دی She is cooking. هغه پخلی کوي هغه پخلی کوي Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.